کنځل کوم درته اوس مجبور یم درته کنځل وکم بیا وای وای پوزا کنځا کې نو څه څه اوسې جانې مستر خان څه څه وان کینګ ناسې یونایټډ کینګ یونایټډ نو ناسې ټولیزم سره پالو چې خپل کوي وی کوي کنه خو څه چې دې ته ناسې یې اسې شرم نه یو شرم ولو ځان ځان پټ کې دوی ما ته وای زمو ځا په لنه پنیشمنت ډاکټرې مسکان تل سټاپ یو وایا ډاکټر ستا پنیشمنت دا لري چې دا دا ټپی وي ته ورته لاسونه داسې پړکې اوري کنه هغه د طالبان غوښتې شاته هیته هغه وایي چې ټپی وایي شاته چې سړی ناستې هیته دین ماما ته کوشا دین ماما ته کوشا سپورټ دی نشته وروره کوزیګا شته سا ته کوشا ته سا بیا خو کوشا دین ماما دی یو بل کس رالو ز بیا اعظم کوړتا یو گیم کوم بیا اعظم بیا وتا سور راځي راځه مریم مریم راغله بل تا اوس ټپې شروع کا زبردر پسې هیته هیته شاته کوم ژوند می ګران دی بنا زکا سمتا ویز ملا روا کا ګران راسا کرازه یو رز و مړ یم در پسې نه ولا بسرام کوم سرګي توري یو ارزم نازک ما ګوري زما د لاسونو ډاکټر لاسونو چت کا سوم تا وانی په مولا کاوت آی بنگړی ما چار ګل می ور ګومان کاوم وړی ناز پتورو زلفو می بیر ما وحلا سنا ریو نه پسی بیا په دشبی و نخړی خو